السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خبرونه انور د پښمنی کی ستاسو په خدمت کې حاضر یو مفتی فضل الله جنیدی او د پروګرام اهمه حصہ مفتی اسد گلسیب خوغو عزت مندو د تهجد او وخت د برکتونو رحمتونو وخت د دعاو د قبولیت وخت دمح فیرات العشر شرو ده د ایطوار شپه ده الله جل جلاله هم سره زمونګه تمام عبادت قبول او منزور کا نن به ان شاء الله تعالی خبرونه انوار د پښمنۍ کی ستاسو قربا مفتی فضل الله جنیدی او پروګرام خو کلا مفتی اسد ګل سیب ډیر بهترین عنوان باندې لپ کوشای کو چا اغه د واده خلافی مزمت کولې مفتیص عبد ګل سيب ټاپې خوم دغه دی کنه جی هو هم دغه دی د واده خلافی مزمت کول او ما خو تاسو ته په خیراله ویل کوم نه ام نه ویل مفتیص ما انتظار کوم چې اوس بسم الله رضي خو ذا بسم الله کوم السلام علیکم ورحمت الله وعلی کوم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه له الحمدلله خیر خیر ته ستاسو دعاګانې ری ومید تا صبح مخی روجی مختیریږي الحمدلله او فلحال خدومره اسانی دي الحمد الله پاکستاني کړيدي چې ما چې راتلمه استوديو ته نو سوچم کوم ما چې را د روجه خو تیره شي او ما الحمدلله پوي پینشو من غته خو د ګرمۍ غروجی یاد دي مفتي سه پوي پیځه کوي چې التکه روټ خالي وي او جی دامه خبره <تصفح> دغه دام چې رښوي او روبنوي د کم د روزي نوی ورځې سخت دي خو دا په ګرمۍ کې چې کمنګ ورځې نیولې دي نو د ګرمۍ کې ختند دومره زیاته و چې د دې کې به ما سره ناظرین هم اتفاق کوي چې په نن سباغه کې مشکل سره موږ دوه ګلاس یا یو ګلاس اوس کو یو ګلاس کم اس کم یا دوه ګلاس په افطار کې ګرمۍ کې خو موږ به دومره زیاته اوس کړي چې خوراک به به بیا نشکوي یعنی دا خوراک نه به د شربت خرچ ډیر زیاته ما شاء الله ما شاء الله خو ګو عزت مندو پروان انور د پښمنی کې یقینا دا ټایم د دعا د قبوليته د تهجد دی تاسو با ټول شپه عبادت نماز تراویح صلات تسبیح ادا کړی د ورځې با مهنت کوي مزدوری با کوي زنانو او پکور کې کارونه کوي کټوي با پخای جامی بوینزي جامی به اسری کوي د کور صفایشی خوغو عزتمنو دا ټول ستړیا با ستاسو ختم شي خوله دی چې کم اجر دی هغه اجر نه ختمې دواړه دی موفتی صاحب غول سیبو ګرانو ناظرینو ته د پښمنی فضیلت حواله سره یو څو احادیس مبارکه پیش کوم او میته تاسو هم سره پدې کې اتفاق کوو چې په کوم خبره کې مر سره اتفاق جی. وی نو هم ما باندې واسو کولای شي ضرور بلکې ما په محل مطابق د پښمنی ټینډ او د پښمنی فضایل دینو مطلب دا چې اوس بیان چې اوس پی عمل وشي بشپ نو ښه خبره ښه خبره خو ګو عزتمن دو وړم باندې سحری پښمنی کولو کی د رسول الله صلی الله علیه و آله علیه وسلم د اطاعت اجر مليوي کی الله جل جلاله مونتا د حضور نبی کریم علی السلام د اطاعت حکم کړی دی قل اطیع الله ور رسول تاسو اطاعت کوی د الله او د الله د رسول پدی کی با یوی خبر ته خوغو عزت مند خیال ساتي پښمنی خوراک کم خوراک دی دا شپه په اول درې حسي کې او درې حصو نه باتې کومه آخري حصہ ده هغه بیا شپږ حسي کې او شپږم حصہ کې کوم خوراک کولی شي نو هغه ته پښمنی وایلي شي نو خوږي عزت مند دانه چې تاسو یو بجا یا یو نیمه بجا یا 12 بجې خوراک وکئ او, او اود شي او بیا پکیداننه سحر من زم قضاشی نو تاسو وایي چې یو بجم کم خوراک کړي د بزدا پښمنې مونږ کړو تا خوراک دې اس کاک دې ټیک ته پدی کې کبا تا بدن ته قوت ملوويږي خو دې ته پښمنې شرعاً نشي وایي بیا ووري او نو ټیکي ځان سره شپبا درې حصے کوي اخر نه یې کوم حصہ دا او بیا پچی باندې تقسیم کړي دا کوم چې شپګه ما حصہ راځي نو هغه کې خواراک سکا کول د پښمنې دي او پریبانې به با الله تعالی تاسو ته تا رسول کریم علی سلام د اطاعت اجر درکې بلکې مفتي صاحب تاسو خبردل تکټ کوم لګبه ورته اسانه کو ناظرینو ته مونږ وایو چې اغي په کې دومره زیات سوچو نکې نو که خوغو کتون کو کفرس کا 12 غنټې زمنګ شپې مثال په تور باندې نو څنګه مفتي صاحب و فرمایي چې تاسو په 3 باندې تقسیم کئ نو هغه 4 4 4 دې اسی را للی اوستا اخیری سلور غنټی چې کم دینو دا په پشپګوي سو کې تقسیم کوي او بس اخیری چې کم وخت نه اوګه د پښمنی دین د غړ ډیر زیات اسان ترتیب دی مطلب یو غنټه به جوړیږي یو غنټه مشکله سره یو غنټه جوړیږي د اخیری چې کم غنټه د په دقیقې صحری کوي مطلب دا چې د درینه مو موجود نه تر د سلورنی مو موجود کوري د کین صاحب په 5:30 بجې اځنتی په کم پینځه بجې جزاک الله مفتي صاحب الله پاک دې تاسو ته دې اجر درکې امين دا زه ګرانو نازيرينو ته چل خېما <laughs> زمووالي سیب له یو عالم دين ملمر اغلو خه <laughs> جي نو ملمستيان اباد میوالي سیب ولا ران ترانسپورت او دا کنوینس غممکو خه جي <laughs> زمووالي سیب ته وی وی مولانا سیب وی ډير سخي شي وي خه جي وی سخي ته په خپل ز خدا عزت ته چل خېما چې صباح ز درشم نو مال بم گاډي <laughs> <laughs> نو وتي سیب ز ګرانو نازيرينو ته چل خېما چې ما تاسو ته تا دعا وکا نوای تجرا ناظیری رمتاسو ته جزاک الله دی جزاک بغو عزت مندو په پښمنۍ کولو کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د سنت اجر ملويږي دریم نمبر پښمني کولو سره برکت حاصلېږي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرماندې پښمنۍ کوي زکه چې په پښمنۍ کې برکت ده غدرو باندې اکتیفاقو ان شاء الله چې کله مم سره موقع ملويږي د خپل عنوانه هټکه نو بیا به ان شاء الله د پښمنی فضایل بیانو مفتي صاحب قرانه مجید فرقان حمید کې الله جل جلاله دا وعدا دا پورا کوله پبارک فرمایي یا ایو الذین امنو اوفو بالعقود جی ا دې ایمان خاوندانو شکر الحمدلله موږ ایمان خاوندانیو کتون کې ایمان خاوندان دی فرمایي چې پورا کای تاسو جی. پورا کئ تاسو واعدی خپلې او قوت علما دا وعده درې اقسامه ته تقسیمې یو وعده د انسان د الله پاک سره دویمه وعده د انسان د انسان سره او دریمه وعده د انسان بین الاقوامي وعدیکو دا مولکونو په خپل مینسکي یاد غټو آ, او اکابيرو او د اسلاف او د اشرافيه د دې پخپل مينس کې واعدي پوره کول د دې درې قسمه واعده پوره کول ته سرته رسول ته شريعت زور ور کړلې او چې څوک بیا بلا عذر وعده ماتي نشريعت بیا دغه مذمت بیان کړي زور ادا ور کړي چې الله تعالی قراني مجيد کې فرمایي تاسو پوره کړئ واعدي خپل په بل مقام کې الله تعالی فرمایي وکان عهد الله مسؤولا وعدد الله پاک نديب مباركي بتا سونا تفوس کويشي ان العهد كان مسؤولا بشك وعده نديب مباركي بتا پوس او پختنه کويشي مفتي صدگل سیب خپل مینز کی با خبر اړو راړو استاد علم مطابق دا وعده پوره کولو کی دا لفظ وعده ضروری دی ها جی مفتي صاحب ډېر زیات اهم منګه څنګه هر پروګرام کې وایو چې منګه د معاشري سلوک ته مسائل چې زمنګ په معاشره په خقېدي شي چې هغه کار اوشي نو د انوار د پېښمنی دا, دا خوبیدا چ ار هغه سیس چې هغه موږ وي دا دک تیرک د معاشره د دې سړی د پمن کتابو ری دا عدالت کول پکار دي دا خواله ادارات ل پکار دي په ژوند کې نونه نه ټاپیک ننه عنوان هم اومده غځي دي چې واده خلاف او دغه مختلف قسمه صورتونه نو خوګو کتون کو د واده باره کې څنګه چې مفتي سه په ابتدا کې یو آیت تلاوت کا آیت مبارکا چې الله تعالی اور تفړمای اوفو بالعقود چې تاسو د خپل عقود او چې سمرا اغه کړي دي وادي کړي دي نو اغه پوره کول کوي نو دا عقد چې کم دی عقود لفظ راغلي دی دا عقد جمع دا بیسیکلی غوټي تویل کیږي لکه دوه سیزن چې یو بل سره غوټه شي نو دیمنز دا غوټه چې کم ده نو د تویل کیږي عقد نو اوس کوم مثال په تور د غوټه سو کولاو کی او ماتي کی نو مطلب دا دی چې د خپل واده پوره نکړه د چې دا کم کنټرکت کړو دا کم اهدنامه کړو نو دا پوره نکړه خو اوس ضروري نه ده چې د یو وادې د پاره د وادې د لفظ استعمال کړی شي چې خامخا ز تا سره وادکم او واده چې کیږي نو هميشه د دوو کسانو ترمنځ کیږي نه بلکاس پکه موجودګي ضروري ده نو لفظ د وادې چې یو کس وایي ما خو صرف ویلې یو چیز به پورا کوم خو د وادې لفظ مې نو استعمال کړی مفتی, مفتی صاحب, صاحب د دا... وعده وعده ووته بار بار او چې دا وو عین د لوهي سره دی اگر پوښتوه وعده کې مراد نه اخلي او جی لګ فرق جي او ګرانو کتنکو مونږ سره خبرونه انور د پښمنی کی لنده شان د می وخت شوی دي لنده د مخلو لنده د مین آباد به مستصفه خدمت کی حاضر دي د مین آباد خبرونه انور د پښمنی کی مفتی فضل الله جنيدي او مفتی اسد ګل صرفه خدمت کی حاضر دي نو مفتي صاحب دغه د وقفې نه پیله چې کوم منګه تذکيره وکړه تاسو په کې به تورې مزاح چې او زمنګ کتون کې دی خواګنو غي چرته دوه اصطلاحات یو بل سره یوځینه کې نو دا لفظ وعده و او عین دال دا د پښتو هغه واو الف دال نه دا دی ځکه چې اکثره زمنګ ملګري دا سدي چې غي به واد نه سي غي ته هر ځکه خپل هغه هغه کاریګنه وي د اوګي په واګونو کې د روټو ټاپاري <laughs> او همدغه سده نو د دې لپاره د واده د لفظ استعمالول د بالکل ضروری نه دا بلکې هر اغه خبره چې اغه په دې خبراباني خبرا دلیل وی یا لازم کې په تاباني یا ځان مانی او کار لازم کې چې څه بداسي کوم او بل بمداسي کوي نو دیتا واده ویل کیږي اوس بیا دغه واده خیال ساتل دغه واده پوره کول دا د هر انسان بل خصوص د هر مسلمان د لازمی جز د او د ته باقاعده د ایمان حصہ ویل شوی دا نو په قران کې خو مختلف قسمه آیتونه راغلي دي ان العهد کان مسؤوله وکانه عهد الله مسؤوله او اوفو بالعقود دا مختلف قسمه آیتونه راغلي دي خو نبی علی السلام د حدیث مبارکه کې د دی بیا سراحت کړي دي دی او ډیر کلیر الفاظو کې دوا دی اهمیت خوده لري چې هر کله انسان چا سره واده وکي نو د هغه واده بده پاسداری کوي مختلف قسمه واقعیات ان شاء الله مونږ په دې پروگرام کې تاسو سره بیانو خو چې کم بنیادی زتا سو ته ویل غواړم او حدیث حدیث مبارکه کې نبی له سلام ذکر کړي دین او اغه کې د منافق درې نشانیان ذکر کړي درې نشانیان چې هر اغه انسان چې اغه کې دا درې نشانیان ویني نو اغه منافق دی په اغه کې یو نشانی دادہ چې کله اغه خبره کوي نو اغه به دروغ وایي دوه مڼشاني اعداد چې کله هغه سره امانت کې خودهشي نو هغه په هغه کې خیانت کوي او درې مڼشاني اعداد چې کمن نن زمنګ ټاپک د زمنګ او عنوان دی اغه دا چې کله اغه واده وکي چا سره چې بس دا کار در سره زكوم او پرامیس در سره وکي ولاس دل در کې یو لوزو کې اغه دا غی بالکل خیال نه ساتي بس یره هم کوي سمسله پکې نشته ده نو مطلب دا دی چې دیتا د منافق غټه نشانی ویل شوې د پدریو نشانیانو کې او خو گوکتونکو تاسو ته پته چې د منافق حشر په قران مجید کې ذکر شوی دی چې ان المنافقین فی درک الاصفل من النار چدابه د بالکل اخری ګټ کې منافق با په دغه ځای کې د هغه حشر کیږي و جسدا زکه چې دا هغه واجب ډیر لمده ده په خله باندې 100 او 13 کې بلسه نو د مسلمان شان خدانه ده چې په سپتا سو او فرمایل چې د جهنم اخری ګټ کې وبلوتی ګران ناظر نو سره دا خبره شیر کوما چې د جهنم اوه طبقي دي جی او د جهنم چې کما اخری طبقه ده اوه ما جی نو هغه عمر طبقه کې به وی منافق پروت نه خالي خالي تاسو په لاره کې کنټینیو نو مطلب دا دی چې یو کس وایي چېر ما کې د منافقینو د غو نشانیاني نوي نو بهتر ده بلکی لازمی ده چې اغا دروغ نه وي بیا هو کامل مؤمن نه کامل مؤمن ده او بیا هو له جنتو نه دعاګان <laughs> ته مستجاب دعاوت ده دعا ته غشت لرلي او د جنت دا حور دي ولا او د خادمان دي ولا او داسې ده نو دی وجنه چې یو کس وایي چې ز بالکل د منافق راکي نشانی نه نو ټول نه په لغه اغا دروغ جن نه دویم به داسې فتوی چې څو سره امانت کی دي نو په امانت کې بخیانت نه کوي او دریم بیا داسې فتوی چې څا سره واده کوي چې څا سره لوزو کوي له جبه ور کې په پختو کې ورتړي رخیستوي ما سره جبه کړی دا, دا جب نو شي دا جبه چې سره او کوي نو بیا به دغه جبه خیال ساتي دغه جبه پاسداری په تاسو باندې لازم ده کدا تاسو لګم هلقه واغست چیرې بس خیر ده جبد اوڑی روڑی او بس ما اوکل نو بغیر د سوزر بغیر د سوزر ک تاسو دغه یا منګه ار چا چکم دنو اغه واده خلاف یوکړه نو الله د اغه چکم دی الله نبی علی سلام فرمای چې لا دین لملاه ده له چې داغه ایست قسمه دین نشته دین او کس دین نی نو بیا خو اغه آزاد دی اغه چی هرڅکې نو کومګه او تاسو دا واړو چې پمونکې دین راشي او مکمل راشي نو څنګه الله تعالی فرمایي چې او دو خلوف سلم کافه چې اې مؤمنانو تاسو په اسلام کې داخل شئ او داسې داخل شئ چې کامل داخل شئ داسې نه چې را د لک کارب کوم او د لک کارب نه کوم نو یا به پوره داخليږئ او یا چې کم نه نو د أغینه انکار دین انکار خو جوسا غنجایش نشته نو دی وجینا د وادي پاسداری دا په پا هر مؤمن هر مسلمان باندې لازم ده ک یو کس وې چې په دین باندې کامل عمل شورو کوم نو دا غد لپاره د وادي پاسداری لازم ده ماشاءالله خوغو عزت مندو وعده خلافی مزمت قران حدیث کی همراغلې دی او د وعده پاسداری کول لوس پورا کول د دی فضیلت قران حدیث کی همراغلې دی هغه عزت مند حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه علی وسلم وعده پورا کوونکو ته بهترین خلق فرمایلی دی وای پتا سو کی بهترین خلق اغه دی چې اوی وعده پورا کوي وعده د پاره لوز د پاره لفظ لوز او لفظ وعده و ایل دا زروونی ندي بلکې یو انسان دې اوغه یو خبره په خپل ځان بان باندې لازم کړي چې زه به دا خبره پوره کومه بس دې توعده و ایل شي خو عزت مندو حضور نبی کریم صلى الله عليه واله وسلم سخت نا سخت حالاتو کې د وعدې پاسداری کړي او حضور نبی کریم علیہ السلام په خپل قولی عملی یعنی کوم قول چې کړی لا دین له ملله عہد له هو دا اغه سری دین کامل نه دی چې اغا وعده نه پورا کوي نبی علیہ السلام خدا قول وکړو اوس آیه نبی علیہ السلام دغه قول مطابق عمل او تفسیر او تشریح په امت ته خود لیدو پرې خیدا یقینا نه پرې خاو دی نبی کریم علیہ السلام فحالتی جنگ کی ہم دا وعده پسداری کړی دا کله چې جنگ بدر کېدو او دوه صحابه کرام رضوان الله تعالی علیہم اجمعین را روانو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اګه کافرانو گرفتار کړ او یو تویل چې تاسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لزئی او په جنگ کې به شرکت کوي دیو سره لوز وکړو چې مونږ به وسره په جنگ کې شرکت نه کوستا سو په خلاف چې کله را دوه صحابه نبي کریم عليه السلام سره مخامخ شو نبي کریم صلى الله عليه وسلم ته ټوله واقعه بیان کړه بیا نبي کریم عليه السلام وو تو فرمایل چې بالکل سره د دې چې مونږ سره سامان لګدي افراد لګدي مونږه کم سامان درا سره نو تاسو مونږ سره جنگ کې شریکيږي مزه کوي تاسو لوز او عاده کړي دا نو هغه د وادي پزداري نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخ پلم وکړه دغه دوه صحابه کرام وکړو صحابه اغوی سره په جنگ کې شرکت او نو کو د کافرانو په خلاف په جنگی بدر کې مطلب دا دی چې د وادي پاسداری دا په هغه ټیم کې وو او د وادي پاسدارۍ لپاره دا د بل جانب چې کوم دین مسلمان کې دل ضروری نه دی بلکې ک انسان وی او تا سره واده وکړ نو د غیر مسلمان سره واده به عمدق قصي خیال ساتو لکه څنګه چې حضرت حذیفه الته د ابو جهل سره واده کړی وو او د اغینه بیا خو ګوکتونکو ضروري خبره داد چې دا یو جهاد چې هغه په اسلام کې اول جهاد دی او دا غې فزائل بار کې دارا غلي دي چې کم صحابي جنگه بدر کې شریک شوه دي نو هغه جنتی دي هغه به خلې شوي راځکې د لومړي جهادو د اسلام د پاره د دین د سربلندۍ د پاره نو د 13 غا جنگ چې کم دی کنه جنگه بدر جی او اول جنگ جی او بدر کني غزوې بدر او جی جی نو no, جنگي بدر چې کوم دی په اغا اول غزووه په اسلام کې د اسلام د سربلندۍ لپاره وا د دومره مهمه موقعه په مناسبت سره هم نبی عليه السلام صحابه کرامو ته دا او فرمایي چې نا کدا چې کوم واعده کړی رنه د خپل جبهه برستکه گینا مطلب دا دی چې جبهه برستکه دل دا د مسلمان شان نه دی او دا صرف یو واقع نه ده بلکې دا خو صرف یو یو ډیره مشوره واقعه د غزوي بدر ده د اغینه بعد د تابعینو دور کې هم دا سي اگر هغه ليدي د خلفای راشدينو په دور کې راغلي دي بیا د تبعه تابعینو په دور کې راغلي دي مختلف قسمه واقعات نو مطلب د دا خبره دادې دا دا چې ارکلا منګه چاته جبه ورکو چا سره واده وک نو بیا که حالات هر څنګه وي حالات که هر څنګه وي ګډېر زیات مجبوری شي خو ګوکتونکو نو بیا هغه خپل عذر پیش کول پکار دی زمنګ به تخسمتی دا, دا چې منګه خلکو سره جبه وکم او بیا بغیر د سوزر اول پوره کونه او که سوزر ویم نو هغه بل کس نه inform کوم چې را ماته سوزر ده زاده د خپل جبه پوروال نشم کوله نو د اغي یو د واده خلافې د لاسه اغتم تکلیف بدګمانه پیدا شي نوبدګو مانی په خپل بیا ان بعض ازغنی اسم الله تعالی فرمای نو خوګو کتونکو خصوصي خیال ساتل پکار دي چې کم کار من کولې شو او څومره من کولې شو نو د اغه مطابق خپل ځان پیش کول پکار دي د اغه مطابق خپل لوز ورکول پکار دي ماشاءالله